په دې لسم تاریخ باندې یو بل عظیمه او درناکه واقعه شوې ده چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر محبوب نوسی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د باغ گل د تمام نوجوانانو د جنت د نوجوانانو سردار شهید کربلا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تم پدی لسم تاریخ د محرم د شهادت پاغلوی او عظیم مقام باندې الله فائز کړو. رب لا یزال داغه د شهادت د پاره چې کوم ورځ مقرر کړه هغه د عظیم ورځ مقرر کړه. نو دا حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ لوی مقام او لوی مرتبه ده چې رب لا یزال ولدا سے عظیم او مبارک ورځ د شهادت د پاره مقرر کړه. دا ولی د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د الله په جناب کې ډیر لوی مقام د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جناب کې د حضرت حسین ډیر لوی مقام او مرتبه ده. زما عزتمن درونو تاسو ته نن یو څو حدیث د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په منقبت کې او داغه په فضایل کې وېما تاسو ته پته ولګي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل اهل بیت سره او خصوصا حسنین و کریمین سره څومره مینه او محبت اندازه او دا د دې خبرې باعث جوړ شي چې ستاسو زمونږ به د دغې اهل بیت او خصوصا د حسنین و کریمین سره محبت زیات شي. الله دې زیات کړي. زما عزتمن درونو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سوکو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ د شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہہ داغ بچیو د حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ بچیو او بیا د ټول لوی منقبت او لوی مقام او لوی مرتبه داوا چې دا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیب او داغه د بدن ټوټه وا. دین لوی منقبت بل نشتا، دین لوی مقام بل نشتا، د دین بل لوی مرتبه نشتا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدن ټوټه و ټوټه. دا په حدیثو کې باقاعده ثابت دي. ځکه چې دی لا پیدا نو دی لا دنیا ته راغلم نو چې د متعلق د رسول الله مبارک یو چاچی دا او د حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ داغه بیبی دا او دا عبدالله ابن عباس مور د ام فضل اغي د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د پیدایش ته مخ یو ناشنا خوب ولید او خوب دا سولید چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لراله او پجالا و ډیر زیاته یریدون کې او hebatناک وا او یا رسول الله ما خو ډیر خطرناک خوب ولید. رسول الله مبارک وته څه خوب دی دا مشکات مبارک کړي او یا رسول الله دومره خطرناک خوب مې لیدلې چې زما په خلیب ناراضي. نبی علیہ السلام وته چاچی وایا خوب څنګه دی خیر دی؟ نو ام فضل ورتوی یا رسول الله ما بیگا خوب ولیدو چې ستا د دې بدن نه د غوښې یو ټوټه ما روشو کول او زما په دې غیږ کې هغه د غوښې هغه ټوټه پرېوته ستا د بدن. رسول الله مبارک ورته په خندا شو او وی خندل او ورته چاچی تا خو ډیر خشتا او ډیر بهترین او ډیر اعلی خوب لیدلی دی. هغه خوشاله شوی کا راره دا څنګه خوب دی چې ته په دومره خوشاله شوی او ته چې ډیر بهترین خوب دی لیدلی دی. رسول الله مبارک وته وی تا چې زما د دې بدن نه د غوښې دا ټوټه وشو کولا او کټ کړو ستا په بغې کې در پی وتا عن قریب زما د فاطمی رضی الله تعالی عنها د بچی دا غیب بچی پیدا کیږي
او د ولادت او د رضاعت چې څومره خدمت دی هغه خدمت په الله د فاطمی بیبي هغه خدمت د هغې بچي اب ستا د لاس نه الله لي اب تکې امت په شانو شو او د فاطمه رضی الله تعالی عنها بچی الله پیدا کا حضرت حسین او چې څومره د ولادت د دیتوب هغه خدمت او هغه ټول د رسول الله مبارک دقی چاچیو کا هغه خدمت کو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیہ السلام د خپل بدن ټوکړو ویا زما د بدن ټوکړه به جدا کیږي او هغه بدترغه خدمت کې حضرت حسین به پیدا کیږي نو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ پیدا شو کله پیدا شو د رسول الله مبارک چې کله مدینه منوره ته هجرت وکړه د هجرت په څلورم کال او د شو قدر په 15 تاریخ په 5 شعبان المعظم په سنچال هجره کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ دنیا ته راغی رسول الله مبارک ته خبر شو وی الله دې وصی پیدا کړ رسول الله مبارک په خوشاله باندې راغی او خپل دغه بچی روچت کړ قسم دې په حدیثو کې دی رسول الله مبارک ورته په خي وقت اذان او په کس وقت اقامت څنګه چې د شریعت طریقه ده او موږ ته دغه خو پیغمبر خولې ده اذان وته وکړه بیا ول ګوټي ورکړه او بیا ول د خپل خلی لاوی مبارک د حضرت حسین رضی الله تعالی په خلی کې واچو او خلی کا او په مرز باندې رسول الله مبارک حقیقه ولو کې سر ولو خره نوم ولا سکی خودا نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ وته نوم ولا حرب کې خودا نبی علیہ السلام یې حرب کوئی چغاله تا نا د حرب ندینم د مشر نوم حسن دی او د دې کشر نوم به حسین شي او بل رول ولا بیا الله ورک دا غنوم محسن وې دا به زکه په دې ترتیب کې خودل چې دا په حدیثو کې دي چې د حضرت هارون علیه السلام الله درې بچی پیدا کړل د یو نومو بشیر د بل نومو بشر او د دریم نومو مبشر نو زمام دا درې نوسی شو یو حسن شو یو حسین شو او یو محسن شو نو دا درې نومونه ما د حضرت هارون علیه السلام په طرز باندې کې خودل نو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے نوم حسین حسین معنی کل خشتا مزیدار دولی خوبصورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا نوم کی خودا او بیا د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بزان لرا وست او ځان سره به کینو ډیر مینه به وسره کوله او د الله شان ته وګوره لس مناقب دا غنن وره لومبی دا غنوی منقبت دا حضرت حسین او دا حضرت حسن داو چې ګورې دا یاد ساته چې دا په حدیثو په کتابونو کې دی په مشکات مبارک کې د سر نه راواله تر د نامې پورې چې دا څومره وجود دی دا د حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ د رسول الله مبارک پشانو او د نامه نه راواله تر د خپو پورې چې څومره وجود دی دغه د حضرت حسین د رسول الله مبارک پشانو گویا چې په دې دواړو بچو باندې الله د رسول الله مبارک هغه ټول وجود تقسیم کړو نیم د حضرت حسن پشانو نیم د حضرت حسین رضی الله تعالی مشابه داسې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی سره ډیر مینه کوله او دوی ته به سوي د دوی متعلق په حدیثو کې باقاعده راغلي دي رومبي خبره ده چې هوا ریحانان دا دواړه زما د دنیا د ګلاب ګلونه دي رسول الله مبارک او بنور به ولول به رسول الله مبارک حضرت انس رضی الله تعالی عنہ وی یو ځل می ته تاسو کې چې استاد اهل بیتو کې د چا سره مینه زیاته ده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راتوی چې زما په اهل بیت کې د فاطمه رضی الله تعالی عنها چې کوم بچی د حسن او حسین زما سره ډیره زیاته مینه ده او بیا فاطمه ته یو شرع ولا نو شرع وصل نو رسول الله مبارک په تندی باندې خپل کړه او دوه سینې تراجو کړ وی ما وی چې خدای پاک څومره عظیم مبارکه وجود دی چې دا چا وجود د رسول الله مبارک سینې سره ولګي وی ما وی چې دا څومره عظیم انسان دی او څومره مبارک انسان دی چې د رسول الله مبارک وجود سره د دوی وجود ولګي
دریم نمبر وره اسامه رضی الله تعالی عنہ دا د رسول الله مبارک آزاد کرده او د غلام بچی دی اسامه ابن زید او دی اسامه ابن زید سره د رسول الله مبارک ډیر محبت و اسامه وی یو ځل رسول الله مبارک سکار پسولی گلم نو واپس می ولاغه کار وکړه نو چې واپس رالم نو ور می رسول الله مبارک ته وډابو نو رسول الله مبارک روته وی چې روته دغه کار ته پوس ایرانو کومه چې داسې چل مې وکړ وی یو منظر می ولید وی رسول الله مبارک د ځان یو صادر را چا پیرا کړی دی یو صادر را چا پیرا کړی دی او صادر کې وسره سدي نو ما رسول الله مبارک چې تاسو سره په دې صادر کې دې سپټ کړی دی دا الله رسوله دې صادر کې سدي نو رسول الله مبارک هغه صادر لرکا وی چې لریکا نو په یو وګبانی حضرت حسن ناسو په بل وګبانی حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ وی ما وی چې رسول الله دا تازه سره داسې جوخ کړی دی وی راته چې او اسامه دا ما ځان سره جوخ کړی دی دا ولی وی راته چې دا زما د لور د حضرت فاطمی بچی دی او دا زما بچی دی او اسامه اورا دا خبره حدیثو کې دقه شان دا وایره اسامه یو اعلان وورا تم وورا دا اعلان ټولی دنیا ته ورسوا چې دی حسن او حسین سره ډیر زیاته مینه کوما ډیر محبت وسره کوما تم وسره مینه کوا دا خبر لګوي تم وسره مینه کوا او دا اعلان وکړي دنیا ته چې دوی سره زم مینه کوم تاسو وسره مینه کوي او یا الله ستا په در کې دا سوال کوم چې دی حسنین مبارکین سره د قیامت د ورځې پورې څوک مینه او محبت ساتي یا الله دغه خلکو سره خدای تم مینه او محبت ساته تو سره یا الله ډیر مینا کا ډیر محبت ځکه دې زمان وسو سره محبت ساتي نو یا الله تو سره مینا ساته او بل حدیث کې داسې دي چې رسول الله مبارک وتوي وی حسن او حسین سره مینا ساته ځکه زی سره زمینه ساتم او ما سره الله مینا ساتي او چې ما سره څوک مینه ساتي هغوی سره الله مینه ساتي نو گویا چې د حسنین و مبارکین په مینه کې د الله مینه ده د الله محبت ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی سره د مینه او د محبت غندازلو سلورم نمبر وره یو صحابي دی حضرت یعلا رضی الله تعالی عنہ دا غنوم دی وی رسول الله مبارک چرته دعوت دا روانو وی زموږ موږ وسر روانو وی چې کله په لار باندې روانو نو دا حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ معشوم ذکر رسول الله مبارک چې کله د دنیا نه وفات کېده د دنیا نه نو د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ عمر صرف شپږ کالو د شپږو کالو معشوم ته ګوره کنه دومره عمر یې هغه معشومي د شپږو کالو نو حضرت حسین بار منډه والے لوبې کولې نبی علیہ السلام و آواز لے نو معشومان خدا سیوی نو دمن ڈاکڑے حضرت یعلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی قسم دا اللہ پزاد چه آغا منظر ننن زما پسترگو کرے چه حضرت حسین مخ کی و رسول اللہ پس پا میدان کے منڈے والے نو یوزے کے رو نیوا نو چه یوزے کے رو نیوا وی منگ دا منظر وینو نو رسول الله مبارک ځان تراجح کا او دا د حدیث قسم بالله الفاظ دي چې رسول الله مبارک یو لاس برک پسر ولا او یو لاس په دې زنګول په دې زنه باندې ولا کې خود او دا مخي ولا ځان ترا مخامخ کو او حضرت یعلا رضی الله تعالی عنہ وی قسم دا الله په ذات چې رسول الله مبارک خپل خلرا واغشو د حضرت حسین په خپل باندې کې خود او لکه د قجوري او د چواري داغه د شونډې راولي رونو دا د محبت هغه انتها ده دا د محبت هغه حد دی چې د رسول الله مبارک دا د خپل وسو سره پنځم نمبر حدیث کې دا راغلی دی چې حضرت شداد رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی وی موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعات ترالو وی چې جمعات ترالو وی د مازیګر منظم کو
وی رسول الله مبارک د خپل وسی ځان سره راوستو نو یو د مصلی خیال اخته کینه او بلی د مصلی ګسل اخته کینه وی منځ شروع کوي د اخیری رکعت چې کوم رکعت او پدې کې سجده ډیره وګدا کړه وی رسول الله مبارک په سجده باندې پروتو وی ډیر زیات وخت تیر شو نو دا حضرت شداد رضی الله تعالی عنہ وی ما سر روچت کو چیر څه چلو شو زو کې می وسوسه رااله چې جوړ رسول الله مبارک د دنیا نه وفات شو د دنیا نه لاړ نو یې سر مې روچت کا وی چې مې وکتل نو حضرت حسن او حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د رسول الله مبارک په وګو باندې ناس او رسول الله مبارک په سجده کې پروت دی وی ډیر سات پس چې د سجدې نه سر روچت کو او سلام یې واړو نو صحابو ته تاسو کو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم سوحر علی چې تا دا سجده دومره وکړه وینا نو دا سجده دی ولی دومره وکړه وی زمان نسی مبارکین زما په وګ باندې ناسو ما دا ضمیر نو غختل او تکلیف مې نشو برداشت کولی چې دوی دې زما د اوګینه پروزی او زنه را پاس مودی دې پروزی نو خالص د دې حسنین او کریمین د وجه ما دا دومره عظیمه سجده دا دومره وګدا سجده ما د دې د وجه وی ما وی چې وی دا خو د رسول الله مبارک دوی سره ډیر به انتها مینه او محبت ده نو پنځم نمبر رسول الله مبارک د دوی سره چې کوم مینه او په حدیثو کې دا تذکر حدیثونه لګیایم ناغه دا و چې حضرت ابو هريره وی د جمعې ورځ وی چې د جمعې ورځ وی رسول الله مبارک خطبه ته ولاړ دی او چې کله خطبه ته امام ودرېد نو امام خو پرېدا چې مقتدیان به عباس کار نه کوي مقتدیان به عباس کار نه کوي ځکه چې کله خطبه ته امام ودرېد نو نور خو ارس پرېدا چې رسول الله مبارک وی سړی به ملزم نه کوي بس خطبه ته به متوجي وی رسول الله مبارک خطبه ته ودرېد او خطبه وی دی کی ګور رسول الله مبارک کله دا نظر یو وخت علی کله بل وخت علی محمد چې شاته مونږ قتل نو دا حسنین کریمین حضرت حسین او حضرت حسن کلی مزیدار جامع چولی دی سری جامع دی او داسې کرخدار کرخی دی په دواړه را روان دي رسول الله مبارک لا او د یو بل مخکیږي چې د یو بل مخکیږي دی دوران کې دواړه د مسجد نبوي په صحن کې را پرې وتل چې را پرې وتل دا منظر رسول الله مبارک ویني دا په مشکات مبارک قسم بالله حدیث دی وی رسول الله مبارک خطبه پرې خودا سٹاپ کوي دولا د منبر نه پخپل صحابه چتو ده تاسو مو چتوي صحابه چتوي تاسو مو چتوي رسول الله مبارک د خطبه نه کوشو لا او پخپل لاسي حسنین مبارکین روشت کول یو د منبر خیل اخته کینول او بلې غسل اخته کینول او اعلان وکړ وی صدق الله زما رب رښتیا ویلي دي زما رب رښتون کې دي چې انما اموالکم واولادکم فتنه بشک مال او اولاد دا ډیر عظیم امتحان دی ما دا نن محکم دا الله دا منل خو نن ته دا په خپل سترګو ثابت شوه چې الله تاسو ویلي دي چې مال او اولاد دا ډیر عظیم امتحان دی ډیر لوی ازمایش دی نن هغه ازمایش کې زمر عالم او ما خطبه پرې خو او ما خپل بچی اوچت کړل دې کې زمر عالم نن دا رونو ور ډیر لوی مقام او ډیر لوی مرتبه دا وی دا پاره چې رسول الله مبارک بذات خود خطبه پرې دی او رسول الله مبارک ورزي او غیرو چتای نو دا صحابه دا د حسنین او کریمین سره رسول الله مبارک ډیر د دې د واجبہ دا لام ډیر مینا د فرشتو هم ډیر زیاته مینا وا دا څه چلو شی اوزل چې اوزل رسول الله مبارک د فاطمی بی کور تراغه چې کور تراغه نو دا حسنین کریمین والو نو دوالو پاغه کور کې دا سی کشتی شان شروع کړه کبډي شروع کړه چې کبډي شروع کړه حضرت حسن او حضرت حسین نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وته ګوري فاطمه هم ناسره او دا ماشومان یو بل سره پرځونه کوي
نو رسول الله مبارک حضرت حسن ته وی شابه تکړه شه شابه غورځوا یعنی هغه ډاډ ولا ورکوي او دا څنګه چې منګه د خپلو ماشومانو سره د مینې او د محبت اظهار کوو هله روچتې کا ولا وی غورځوه شاباس او تکړه شه دا رسول الله مبارک حضرت حسن ته وی په وجه راوره حضرت حسن ته وی فاطمه رضی الله تعالی عنها رسول الله مبارک لراله وی حضرت حسن له ډاډ ورکوي او حضرت حسین داسې پاتې دي هغه ته څه نه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خندا شو او ورته فاطمی ګیله مکوا ولی به ګیله نه کوم حضرت حسن له ډاډ ورکه حضرت حسن له شاباسي ورکه او حضرت حسین له شاباسي نه ورکه رسول الله مبارک ته چې سوینم هغه تاسو نه وي ته سوین یاد الله رسوله وې زه حضرت حسن له لګیایم ډاډګیرن او شاباسي ورکوم رب د عرش د جبريل علیګړي دي نو زه حضرت حسن له شاباسي ورکوم او جبريل حضرت حسین له شاباسي ورکوي د عرش د جبريل راغلي دي الله را علیګړي چې حضرت حسن له ته شاباسي ورکه نو لاړ شه جبريل او زما د طرفنا حضرت حسین له ته شاباسي ورکاو دا د الله دې سره داسې مینه داسې محبت نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بدوی سره ډیر مینه محبت ساتل او اتم نمبر دا وره چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم را روان دي نو دا حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په وګو باندې کېنولې دي لکه څنګه چې دا مینه محبت تاسو د خپل اولاد سریم په وګو باندې کېنئ او په سټ باندې کېنئ او را روان دي مشکات مبارک کې حدیث دی وې دا یو صحابي مخې له ورغی ناغه صحابي هغه حضرت حسین ته وی نعم المرکب وی سخشت سورلی دی دا ستا سورلی نن د سوقتا د چا سورلی بسنګ وی د چا بسنګ وی ستا سورلی نن جناب محمد رسول الله دی داغه په ناسي سو اعلا او بهترین سورلی دی دا چې ستا نن د حضرت رسول الله مبارک په ګونا سے حضرت حسین ساجب سورلی دی دا رسول الله مبارک صحابی ته आवाज ویلا شدی خو وی سړي وی یا رسول الله دا می وی چې دا سم مبارک وجود دی چې ستا وجود باندې دادن پروت دی ستا په ګو مبارک باندې پروت دی نو سخ کلی سورلی دا دی حضرت حسین رسول الله مبارک وتسوي وی سورلی خوم ډیره خشته ده او ډیره مزیدار ده بشکا هو نعم الراكب هو دا حدیث الفاظی سورلیم ډیره خشته ده او ډیره اعلی ده خو شاسوارم ډیر بهترین او اعلی ده شاسوار حضرت حسین دی حضرت حسینم ډیر بهترین او اعلی ده او نهم نمبر فضیلت ادا وره چې دا ډیر لوی مقام دی ډیر لوی مرتبه په دې صحابو کې یو صحابي دا غنوم دی حضرت حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ دا رازدار رسول د نبی علیہ السلام ټول رازونه د سریو عجیبه او د هغه رازونه سنبال کړي مو چاته ویلی او حضرت حذیفه ابن یمان چې رسول الله مبارک په مدینه منوره کې څومره منافقین د ټولو لیست ولا ورکړو نو د رسول الله مبارک رازدار یو ځل وتمور وی دي د جمعات نه لري اوسېده وی حذیفه نن لاړ شو رسول الله مبارک ته یو سوال کو یو دعا ته وغواړه وی مور وایا حکم کا وس دعا ته وغواړه وی لاړ وشي او رسول الله مبارک ته وی چې زمه مور را لېګلې چې زمان د مغفرت سوالو کو زما د مورم د مغفرت سوالو کا د دوالو د بخنه سوالو کا الله په جناب چې الله موږ وبخي حذیفه وی دا خو ډېر مزیدار سوال دی زما ورزمه وی رسول الله مبارک له رالم وی دا د ماقام منزو وی د ماقام منز به د رسول الله مبارک پس یو کا وی چې د ماقام منز به یو کا نو په دې انتظار ناسم چې رسول الله مبارک ته وی چې دا دعا را لوکي وی زرستو کې ناستم وی دا ادب او د احترام د وجه می غږ نشو کوله وی ما چې کله رسول الله مبارک فارغ شي نو ور بشم وی رسول الله مبارک دا ماخام نه پس نپلونه شروع کړل نو وګدو د نوافل یو کړل
دیتا احیاء العشائین وی پا کتابونو کې دا ډیر مبارک عمل دی دا ماخام نه تر د ماسخوتنه پورې دا وخت په نوافلو کې تیرول دا د رسول الله مبارک معمولو موږ ورته د قوابین وایو موږ خو چونکې بس د دنیا په دې مادیاتو کې داسې یو نو رسول الله مبارک راته اسانه کړې ده چې د ماښام لمونځ کې ورپسې 2 رکعاته بیا 4 رکعاته او بهترین دا چې 6 رکعاته نفلو کې دي ته اوابین وای اوابین د توبې قبلون کې نفلونه اواب وای الله ته رجوع کوون کې الله ته نږدې کوون کې نو رسول الله مبارک وای چې دا 6 رکعاته نفل وکړل د ماقام نه پس نو د په عمل نامه کې به الله څومره ثواب ولکي ما ته وګوره د دې 6 رکعات او نفل په برکت په الله ستا په عمل نامه کې د 12 کالو عبادت قبول کړي شوی ثواب الله ولکي دا دومره بهترین منځ دی غواړي دا به پرې دی موږ خو چې د ماقام منځ کو هغه سنت هم واپس نه کو وی سنت کله پرې خو کله سنت ډو پرې دی ما سنت خو پرې چې نوافل هم پرې دا د دې معمول ته جوړ کا دا یاد ساتما ته وګوره څومره بزرگان چې لوی مقام ته رسیدلی دي څومره بزرگان چې لوی مرتبه ته رسیدلی دي د دې ماقام د اوابینو د برکت رسیدلی د دې پوره اهتمام کوي نو حذیفه وی د ماقام نه پس رسول الله مبارک نه شروع کړ وی وګدګ د پلونه کول وی د حیا د وجه نشم ورتلی وی رستو ناسم وی دومره وخت تیر شو چې د ماسوتن وخت داخل شو وی چې د ماسوتن وخت داخل شو مای چې د ماسوتن منځ شي نو بیا به وته ویم وی د ماسوتن منځ مو شو وپسې بیا رسول الله مبارک د پلونه شروع کړ وی دا شپه نیمه شپې ته ورسېدا او اذا ناسم داسې وی رسول الله مبارک را باندې پیښو وی راته چې حذیفه زستا باندې د ماقام نه پیښې چې تناسي ماقام نه پیښې راغلي وایا حذیفه وی قسم بالله کوما دا رسول الله مبارک ته ویلي وی رسول الله راته وی چې وایا الله دې تامو بخي او ستام والده مور دې بلو بخي سره راغلي وی ما ودی چې یا رسول الله مبارک چې سره راغلم هغه بي وینا راته ویلو شو وی سوي ما مور را لګلم دیلا چې لار شو رسول الله مبارک ته وایا دا ګوره په مشکات مبارک کې حدیث دی په دغه مناقب د حسنین کې وی ګوره د مشکات په دویم جلد کې دی وی رسول الله مبارک دی تعالی را لګلم مور چې لار شو رسول الله مبارک وای چې زما د مغفرت سوال مو کو دا زما د والدین نو اطاعت وی چې صله ای حذیفه راغلی الله دې تامو بخي او ستا والده دې موکي نو د سوال د کول نه مخکي الله زمونږه مدعا پورا کړه وی بیا راته حذیفه وی رسول الله مبارک وی چې دا دومره وګد وخت مې ولې تیر کړ په دې پی دا خبره له تاسو راولم وی موته چې یا رسول الله په دې خو پېنیم وی خدا داسې چلو شو چې یو پرشتہ وا الله ته جلا وکړه الله ته فریاد وکړه الله ته سوال وکړه چې ما د رسول الله مبارک له اولېګه چې زه پاغه سلام وایم وی هغه فرشتي ته الله اجازه وکړه چې لا سزا په خو پیغمبر سلام وایا او دا فرشتہ چې کله نه الله دا کائنات پیدا کړی داغه وخت راواله تر د رسول الله مبارک وي زما دی وخت په زما دی وخت راول تر بیا به دا فرشتہ ناراضي دا پړم بيزل الله دنیا ته راولېګل دا مشکات مبارک کې حدیث ته ګوره حواله مې بار بار در کوم نو دا پړم بيزل دا فرشتہ الله راولېګل او دا الله نه اجازه خو چې پر رسول الله مبارک سلام نو یا الله راته وی چې لار شو پر رسول الله مبارک سلام وایا او زما د طرف نه وته یو پیغام او یو خوشخبری او یو لوی انعام ولا ورکا او هغه انعام د الله د طرف نه داو چې چونکه رسول الله مبارک په مینه او محبت الله ډیر زیات پیو چې زما خو پیغمبر په سبانه خوشاليږي نو ورشه او رسول الله مبارک دا خوشخبری دا انعام ورا چې ستا لور حضرت فاطمه دا به د تمام خزو د جنت سردار وي او ستا بچی حضرت حسین چې تمام جنتیانو کې څومره نوجوانان دي الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه
دا انعام او دا احسان په وروا چې حسن او حسین به د تمام جنتیانو د نوجوانانو سردار رسول الله مبارک ډېر خوشاله دا نه مناقب په خپل ذهن نه حواله مې راته بیان کړل خو زما په ذهن کې او زما په سوچ کې چې کوم د اهل بیت او د حسنین کریمینو د پاره لوی منقبت دی او لوی مقام دی نو هغه دا دی چې د صحابه یو ټولي رسول الله مبارک لراغه او رسول الله صلی الله علیه وسلم تکي ناست و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا چې په من کوم احسانات دي اغا خود دې تمام کائنات دا اونې پاڼې شي نو هغه به وشمېرلی شي خو ستا احسانات به ونڅېدلی شي ستا چې کومه مینه او پیرزونه ده په دې خپل امت باندې د دې تمام کائنات ذرات به وشمېرلی شي خو ستا هغه مینه او محبت به ونه شمېرلی شي نو موږ د هغې هغه اجر د هغې هغه معاوضه نشو ادا کولی خو د صحابو دا یو سوچ او یو فکر ذهن کې راوست چې موږ رسول الله مبارک له ورځو او ورته وایي چې تاله موږ لږه ستا د دې مینې او د دې محبت چې د خپل امت سره یې د دې لږ عوض درکو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا واورېدل نو رسول الله مبارک جواب ورنکړه الله جبرئیل راولېږه او په قرآن شریف کې الله آیات نازل کړ او الله آیات څنګه نازل کړ چې قل اے د دوانو جهانو سردار دې ته وایا او د قیامت د ورځې پورې خلکو ته اعلان وکړه چې لا اسألکم علیه اجرا زه ستاسو نه په دې خپل تبلیغ اس اجر نه علم ما چې ستاسو دپاره څومره سختې برداشت کړي دي د هغې اجر نه علم ما چې په طایف کې ستاسو دپاره کم کاڼي په ما باندې راورېدلي دي او زما بدن ټول زخمی شوی دی او زما د بدن نه وینې تللی دي او زما په پړو کې شلپار جوړ کړي دي زه د هغې اجر تاسو نه نالم زه په بدر کې چې ما باندې څومره سخته راله او صرف 314 ملګري او د الله په جناب کې کومې جلاګانې ما کړي دي زه تاسو نه د هغې اجر نالم په احد کې چې زما د کافرانو سره کومه مقابله راغلې ده او زما په تندي کې کړۍ تلې ده کړۍ او د یو صحابي مخامخ دا غاښونه په هغې کړۍ په رستلو باندې مات شوي دي او د رسول الله مبارک غاښونه شهیدان شوي دي هغه وینې هغه غاښونو باندې زه تاسو هېڅ قسم اجر نالم په خندق کې چې کوم تکلیف ما ته میلاو شوی دی چې د لوږې د وجې ما خپل بدن پورې کاڼي تړلي دي ما خپل ګېډې پورې کاڼي تړلي دي هغې اجر زه تاسو نه نالم دا دومره سخت چې ما برداشت کړي دي د هغې اجر تاسو نه نالم د عقبه ابن معیط هغه لاړې چې زما په مخ باندې راغلي دي هغې اجر تاسو نه نالم دا خپل 30 کاله تبلیغ چې تاسو ته ما کړی دی د دې اجر تاسو نه موعظه نالم قل لا اسألکم علیه اجر الا یو څیز تاسو نه غواړم دغه وینو د دغه زو د دغه تکلیفو د دې غاښونو شهیدانو د دې هېڅ نه علم خو یو تاسو ته سوال کوم چې الا المودة فی القربا زما اهل بیت او زما حسنینو کریمینو سره دا اجر نه غواړم چې هغوی سره مینه او محبت ساتئ الله اکبر الله اکبر دا ډېر لوی مقام د رسول الله مبارک د محبت هغه انتها ده نو زما عزتمند ورو د حسنینو کریمینو سره مینه او محبت به دا د خپل ایمان جز ګڼئ غواړئ او الحمدلله اهل سنت والجماعت دا هغوی دا عقیده ده چې د حسنینو کریمینو ډېر لوی مقام دی اگر چې د بعضې یو فرقې د وجې چې هغوی هغه مینه محبت دومره غلو ته رسولې ده دومره د حد تجاوز دغه کړی دی چې هغسې به هم نه کوې چې نورو خلکو متعلق ستا غلط سوالونه وي د نورو خلکو متعلق د صحابه کرامو ستا غلط سوچ وي نه بالکل دې کې شک نشته چې د اهل بیتو به د ټولو نه لوی مقام وي د اهل بیتو سره به د ټولو نه زیاته مینه وي خو د اهل بیتو په اړ کې به
داسې سوچ او دغه نه چې د نورو صحابو سره به ته بغض او کینه ساتې لکه څنګه چې یو خاص فرقه ساتي نو داسې به موږ نه کوو زموږ به ټولو سره مینه او محبت وي او دغه به زموږ او ستاسو د ایمان جز وي نو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ سره د رسول الله مبارک دغه مینه او دغه محبت الله ولا لوی شان ورکړو لوی مقام ولا ورکړو لوی مرتبه ولا ورکړو الله داغه چې کوم نیکوالو زر رکعات نفل به په ورځ کې کول او دومره سخی او دومره سخی چې د سخاوت داغه انتها نشته یو غلام وي په یو سفر وسر روانو وي شل زر درهم ورا سره وي چې په سفر روانو یو ځای کې ډیر سخت باران راغی نو موږ یو ځای ته ورلو وي چې الته موږ یو باندې سیو او درې بيزي وسره وی مونږ وته چې مونږ خدای شان ملمانه یو او زمون ملمتوب وکړه ځکه مونږه اسم نشته وی هغه ډیر زیات ښه انسان یو چیلې حلال کا وی هغه مونږ خواله خو باران زیات وی دوی مشپراله وی دوی ملال کا وی باران زیات وی درې مشپراله وی درې ملال کا وی چې په درې ورځ باندې مونږ روانې دو نیما خپل غلام توی چې څومره پیسې را سره ته چې شل زره درهم دي وی راته چې لز زره درهم د لورکا وی غلام راته چې دغه په موږ د زره درهم چيلي خپل ته ول لز زره درهم ورکه وی او وی دا زمانه زیات سخی دي وی ستانه زیات څنګه سخی دي وی ګورا د ټول جن هغه کائنات هغه درې چيلي وي دغه وسري وي او هغه دریواله د پمن باندې خوړینو دي زمانه زیات سخی دي ورکه ولدا شل زره واله درهم لکه د سره خو دقه و مون سره خو دا نشته نور مشته او مونږ دا کوه د سره صرف د قدرې چیلوي او هغه دومره سخی دي چې هغه دریواله پمن باندې خوړ نو سخیم ډیر زیاتو خو بیا یو لوی ابتلا په د باندې راغلی د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ او د دې پیشنګوئی مخکې رسول الله مبارک کړو اخو ډیر عظیمه واقعا ده او ډیر اوږده واقعا ده خو صرف دا تداوم چې د دې پیشنګوئی رسول الله مبارک مخې کړي مشکات مبارک کې حدیث دی ام فضل وی او یو ځل راله رسول الله مبارک اوس جالي د سترګو نه خیر روانې دي او دا بچي وسری دي حضرت حسین وی موتی چې رسول الله مبارک ولی جالي وی راته وی چې ماته اوس جبرئیل علیه السلام راغی او راته وی چې ستدی بچی باندې به یو لوی ابتلا راځي او دی به شهادت مونی او د شهادت اغوین رسول الله مبارک وی د جبرئیل علیه السلام مال بوتل کې راوړی دا اخور مال بوتل کې راوړی دا چې دی بدل ته دغه کیږي او بیا هم دغه شانو شو د شهادت راغی او ام فضل وی رسول الله مبارک می خوب کیولید وی چې خوب کې میره دا په مشکات مبارک حدیث ته وی رسول الله مبارک باندې ویخته ببر خوري په پرتی دي ګیره مبارک باندې خوري پرتی دي او جامع مبارک باندې خوري پرتی دي وی موتی چې رسول الله مبارک دا دومره صح حالت پتا څنګه راغلي دي ستا په مخ مبارک خو خوري دي ستا په ګیره مبارک خو خوري دي ستا په سر مبارک خو خوري دي وی راته وسوي دا د حدیث الفاظ دي وی شهدت قتل الحسین آنفا وی اوس زده آغی زین رالم چې په کم ځای کې هغه زما مبارک وسیته شهادت ملو شو زده آغی زین اوس رالم نو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ته هم په دې ورځ باندې شهادت ډیر لوی مقام دی ډیر لوی مرتبه ده نو د شهادت په ال کې به مونږه ماتمونه نه کوو غم شته بشک غم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خاندان نبوت سره چې کم ظلم شوی دی کما ظلم شوی دی دا تاریخ ز تاسو ته دویم چې جبه نشته چې هغه بیان کړي قسم په خدای کو زی بیانول شي نه بل عالم بیانول شي چې د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ باقاعده مشکات مبارک کې حدیث ته دا سر مبارک راغشتي شي او په یو تال کې خودي شي او عبید الله ابن زیاد رازی او داغه په شونډو باندې چاله یا یو لخت داسې دغه کوي او وی تاوی چې زما د یزید نه بیعت نه کومه زه د یزید حکومت نه منم یا وغیرہ نور خبره تا په دې شونډو باندې کړې دي هغه شونډې له چاله یا چوکه ورولي او یو صحابي راضي او عبد الله ابن زیاد توي د الله بدبخته دا تسکه کوم شونډو لا
ته چوکا وروړې کوم شونډې له ته چاړه وروړې قسم د الله په ذات ما په دې خپلو سترګو باندې لیدلی دي چې رسول الله مبارک په دې شونډو باندې خوله لګولې ده دومره ظلم دوی کړی دی خو بهر کې شهادت ډېر لوی مقام دی ډېره لویه مرتبه ده د هغې شهادت د برکته نن دین جم دی نن اسلام جم دی نن مسلمانی ده مینه خامخا دغه مینه قرباني غواړي تاسو وایې اسلام چې اوچتېږي دا به د دین اوچوي چې د وینې هغه قرباني به غواړي د هغوی د اسلام دپاره لویه وینه ورکړې ده د هغوی ډېر لوی مقام دی غمونه او ماتمونه په اسلام کې شته نه د هغوی د درجات د بلندولو دپاره موږ او تاسو به د الله په جناب کې د هغوی په وسیله باندې سوالونه کوو نو دا د عاشورې په دې 10 تاریخ باندې بېشکه بېشبې حضرت حسین رضی الله تعالی عنه او د هغوی ملګرو ته شهادت میلو شوی دی الله دې د هغوی د شهادت د برکت زمونږ او ستاسو د دنیا او د آخرت خیر نصیب کړي دعا وکړئ چې الله زموږ په حال باندې رحم وکړي الله زموږ ګناهونه معاف کړي عبدالله مور بیماره ده دعا ورته وکړي چې الله وله صحت ورکړي او زموږ اسد دا کم چې د میډیا مرګري د دوی ترور بیماره ده د عتیق او د کاشف تیمور سخت بیماره ده دعا ورته وکړي چې الله ویلم صحت ورکړي دعا وکړئ الله زموږ په حال باندې رحم وکړي الله زموږ ګناهونه معاف کړي رحم او کرم را باندې الله وکړي د دنیا او د آخرت خیر الله زموږ او ستاسو نصیب کړي او د دغه د کربلا د شهداو د برکته الله زموږ او ستاسو د دنیا او د آخرت خیر نصیب کړي او په دین او اسلام الله رب العالمین موږ او تاسو له داوی د شهادت او داوی د عظیم قربانۍ د برکته الله د عمل کولو توفیق را نصیب کړي الله الہ العالمین دعا جهان خیر زموږ نصیب کړي څومره بیماران دي الله ټول له صحت ورکړي خصوصا زموږ د جمع مرګري دي ایران ګل جی صاحب وی بیمار دي دعا وته کې الله ولا صحت ورکړي نور څومره بیماران دي الله یې ټول له صحت او عافیت ورکړي مردگان د اسلام او د الله مغفرت نصیب کړي الله دې قبرونه جنت د باغچو ګرځي او خصوصا زموږ په دې کلی کې دوه ځوانان وفات شو دوه دکاندارانو یو سید رفو ډېر ښه انسانو او ډېر نیک عمل انسان او هغه وفات شو الله دې داغه مغفرت نصیب کړي الله دې قبر د جنت د باغچو ګرځي او الله دې د بچو حافظ او ناصر شي او بل زمونږ محمد شیر مرحوم صاحب زوی محمد غنی دا محمد خان دی او دا شیر بادر دی رور هغه وفات شو الله دې داغه مغفرت نصیب کړي الله دې قبر د جنت د باغچو ګرځي او رب لا یزال له وسع احساناتو کی او دا کم چې بیمارانو زموږ د صد مرګري دا ترور او د عبد الله دی والدا نور څومره بیماران دي الله یې ټول له صحت ورکړي الله زموږ استاد دعا او جهان خیر نصیب برحمتک یا